مالك يوم الدين، الله اختيار من دي دورزي دا جزا دا جزاي وورز را روانة دا خو اختيار دا الله سر دي. الله رب العالمين تا مالك ولكي مالك ذكا اختيار دا الله سر دي دا كائنات و دا دنيا لذي هر سي اختيارات الله سر دي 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 وجن الله تا مالك وي الله اغا ذات تا چه مالك دي يوم الديني دا اغا ورزي چه اغا دا جزا ورز دا الله رب العالمين په دې آیات کې رد کوي په هغه شرک چې هغه شرک فی التصرفی په عربو کې دا یو شرک زمونږ په زمانه کې دا شرک شته د واک اختیار شرک دا زمونږ په زمانه کې ډېر هم دی تاسو به اورېدلی پلانکي له د من دانې ذمواري ورکړې ده دا د واک شرک دی الله د دانو د خکولو ذمواري واک پلانکي له ورکړي پلانکي له د اولاد ذمواري ورکړي ده د مسلمانان مالک یوم الدین وای خو په معنا یې نه پويږي موږ په مالک یوم الدین کې وعده وکړه چې الله د آخرت د ورځې اختیارمند خوتي پاتې لا دنیا دنیا خو ډېره وړه او معمولي د ختمېدونکې ده دا هغه ورځ اختیارات تا چاله نه دی ورکړي نو د دنیا اختیارات تم چاله نه دی ورکړي بعضی خلک وایي کنه یاره زمونږ خپل بدن دی خپل اختیار هم دی دا بی حیا او بی دینه زنانه راوځي میرا جسم میری مرضی زما بدن دی زما خوخه ده چې زه پې څومره بی حیایی کوم کولی شم نه مالک یوم الدین دا بدن زمونږ نه دی د دې مالک معلوم دی دا د الله بدن دی د څنګه چې سقاوي کې نایي ته کې نه وګيره لری کولی ګيره زما واکه د مولانا ګيره ستا او واکه د الله مالک یوم الدین او پیجن الله مالک دی متصرف واک هغه چلی د دې دنیا د هر وطن واک الله سره دی په دې عجمو کې یو بل عقیده ده د دې مولیانو د وجه نه خوره شوې ده تاسو به اورېدلې غوث دی قطب دی ابدال دی تا اس کی چاہتا پتشتا سو غوث دی سو قطب دی سو ابدال دی چاوری دلی دی کنا طول وابیانی است دی شاہ بسی دقا خبر او ابدال سوی اتای کسوی دولس یو غوثی سلور قطبی او ذکر قطب سلور کنج دنیا یاد ہے کہ نا طرفون دی دنیا او پدی کی ابدال سو دی ابدال ذکر منگا مخ کی اوری دلیو چو دولس یاد ہے کہ اتا ابدال یاد ہے دا بدلی گی را بدلی گی ابدال مانا یو ابدالی چی رازی اگا ابدالی نی یاد ہے پخوا چی یو بادشاہ تیر شوی دی او خسڑے تیر شوی دی ابدال دا مانا دا چی ابدال رازی دا زیبل پریدی دا د دې مولیانو عقیده وه د دې پیرانو چې یو غوث دی هغه غوث اعظم دی غوث اعظم هغې ته لوی ځوان وایي ځکه چې ځوانان خو دا ټول دي دا بیا په دې ټولو کې لوی دی او هغه ته غوث الثقلین وایي نعوذ بالله داسې الفاظ وایي چې په خوله به دې نه راځي غوث الثقلین معنا د پیریانو انسانانو مددگار هغه څوک دی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ د په بغداد کې یو سړی دی دفن شوی دی او د نبی علیہ السلام په آل رسول کې دی سید دی او ښه سړی تیر شوی دی عالم تیر شوی دی خو نه صحابي دی او نه تابعی دی ښکته خلکو کې یو نیک سړی راغلی دی اوس د دې سړی په باره کې د خلکو عقیده دا جوړه شوې ده بالخصوص زمونږ د پنجاب چې کمرونه دي هغه په دې غوث پاک باندې مړم مړه دي
ده ده بباركي ده ألوهيتنا برا كده يعني ده ده الله ده باسا كده ده دوی خپل قصو کې د سی وای چې مونږ او تاسو اوردو دی د مولیانو نه چې دا غوث پاک یا دته سید الثقلین موي او دته دستگیر موي او دته لوی ځوان موي نو د مبارک دی دوی عقیده دا چې دا د الله نه زور ور دی نه اوس بالله د الله نه مسره زور ور دی یو ورځ یې الله رب العالمین ملک الموت اسرائیل علیه السلام راولېږه چې ته ورشه او په عراق کې یو سړی دی د هغه روح راواخله مړې که وفات هغه چې راغی چې سا یې ترې اخیستله وایي هغه په ځان باندې پوه شي هغه آواز وکړه چې وا غوثه راورسېږي خپل پیر ته آواز وکړه په دغه وخت کې پیرانی پیر صاحب دته پیرانی پیر هم وایي لوی ځوان هم وایي قد دستگیر دا ټول د ده نومونه دي دا حاضر شه او ملک الموت له سپېړه ورکړله او یو سترګې ترې راویستله په سترګه باندې ړوند کړه چې زه موجود یم او زما د موریدانو نه ته روحونه الی وایي دغه ملک الموت الله له په ژړا لاړه چې الله ستا یو بنده و عبدالقادر نوم یو او سپېړه یې راله راکړه او سترګې یې رانه راویسته الله رب العالمین وی ورته وویلې چې د هغه نه زم ډډه کوم نعوذ بالله نو چې دا الفاظ یې وویلې لاندې ټولو خلکو ویل سبحان الله دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده چې الله هم تیریږي نعوذ بالله الله موږ ته ځکه وایي چې مالک یوم الدین اختیارات ما سره عبدالقادر له مې اختیارات د روحونو نه دي ورکړي وایي بیا شیخ عبدالقادر جیلانی صاحب په قار شه او د روحونو چې د سره کومه ګوتۍ وه ګوتۍ دی داسې یو ډکوسلۍ جوړه کړې ته وی چې ملک الموت چې ته یو سوالګر دی او لفافه ورسره ده او ګرځي روحونه یې پکې راټول کړي دي او غاړې ته اچولې ده او دا بې اعتوالي هغه لفافې ته واغېستله ګوتۍ او خولې وله وی کلاو کړله او ټول روحونو ته ویل چې زه یې د خیره سره ټول والوتل وایي مړي ټول راژوندي شو نو خلکو بیا وویلې سبحان الله مالک یو دې ته ویلې کېږي اختیار مند دی غوث تا دستگیر موی سو تا وی دستگیر دستگیر مانا دا فارسی لفظ ده لاس ورکون که او لاس نیون که ده دیده پاره روایت سنگ جوڑ کرده ده وی اللہ پاک نعوذ باللہ نعوذ باللہ او شیخ عبدالقادر جلانی سے بروانو دا اللہ پاو خویدلا پا خلبا دیم دسی خبری نرازی خو نقل کفر کفر نباشد د کافر یو خبره چې ته بیانې ان شاء الله ته پنه کافر کی د رد د پار نو چې خپې و خو دې لوي الله لدلا سور کنو د ته دستگیر وي د ملنګان بازی ګرځي د شیو پنجو سره د پیتلو د زیړو یو پنجو سره د پنځه ګوت پیچاپی او د شیاګانو په کورونو بیا د پنجي لګیدلې دي پاغي باندې پنځه نومونه لیکلې محمد علی فاطمه حسن حسین پنج تن پاک دا د لاسونه دا چې دي دا علامه ده وایي دا د هغه لاس او روایت یې ولده دروغ جوړ کړو لولا اولیاؤه لزلا که د الله دا اولیا نه وي الله به خویدلی نعوذ بالله بیا الله مه یادوي ضرورتو ته نشته قصه ختمه شوه چې شیخ عبدالقادر جیلانی شته نو الله ته خو ضرورت پاتې نشه ستاسو په قول الله یادیا بیا ولي بیا خو ضرورت نشته دا الله هم ده ته ووایه چې زړه دې یخ شي زړه ځکه د خدای توب نه خو دې اوچت کړه نو مالک یوم الدین کې موږ ته الله د عقیده راوښود دلته مالک یوم الدین یو معنا دا ده چې ګوره عقیده جوړه کړه چې دا اختیارات ته الله سره دي واک نه د غوث سره شته نه د قطب سرشتا نه د ابدال او په دنیا کې نه غوث نه قطب نه ابدال دا هیڅ شی نشته دا د دې پیرانو ډکوسلې دي او دروغ دي چې جوړ کړي دي خواره کړي په دې چارسده کې یو مفتي صاحب دی پیرم دی او مفتیم دی نوم یې نه عالم هغه خامخا چې تقریر کې هغه یو لطیفه نه یې کړي او خلک یې نه یې خندولي یو دروغ قصې نه یې کړي وخت پې نه تېرېږي
دا غب ار تقرير كي ولتي فرازي نو دا اغد دروغنا اغا خو بي فخر باندي وي وخلق بي اغد سبحان الله وي ويزر عالم دا غور دا غا قصه دا او بدي نت كشتا دي من پس سوسو زل ما اوريدل دا سوسو زل خلق اغا چاويلي ماويلي تاويلي اغا خبري نكو من بخبلة چا اوريدني نو ايزر عالم بالا ماناي كي او پيرو او اغا پير نمو پامجان نمي سو پامجان او اغا لغل بناست بربن او دو دي دا پيران ديم دا غشانتي دي لارو كي چه کم گرز اغيم پرتوگونا نيا چاولي اگدو اگدو کمیسون خالي اغست پامجان چه دي لغل ناستو او اي پا دي وقت كي دا پيخور تصرف دا پامجان سرهو د پیښور اختیارات الله دل ورکړي په دغه وخت کې دا گورنر سوکو دا وزیر اعلی سوکو دا خو به چټی نه راغلی وناست چې اختیارات د پامجان لغړ سره وو نو گورنر ته په کیسه ضرورت وو وزیر اعلی ته په کیسه ضرورت وو او د پولیسو آی جی ته په کیسه ضرورت وو اختیارات نو هغه وی مال امروتان راکړه درې یادې کې سلور امروتان یې راکړه دی لغړ پیر جمال راکړه وای ما کور تراوړم الته چراکړه یخ وای دا امرتان تاودو شو چا لاس کې نشو نیولې دا ګرم درې ورځې پورې وای ما سره په تنګي کې پراته او مکه شانته ګرم خلق ویل سبحان الله ته هم غټ کمال شوه دی وګوره الله وای مالک یوم الدین د پامجان مرید ته مالک یوم الدین ترجمه صحیح نه ده کړی الله وی اختیارات ما سره دی او ته د پامجان لغړ سره دی الله وی چې اختیارات ما سره دی ته د غوث سره دی ته د قطب سره دی ته د ابدال سره دی دا دروغ وی قران کریم کې دای ډیر بیان کړی دی د دې لپاره مختلف عبارتونه براوړي اول لام با پکی راوڑی لام پا دیکی با منگ تا خیلی چی گوره اختیارات صرف اللہ سر دی لکو گورا تقریبا و دیر زل پا قرآن که دا اللہ دا اختیار پا لام راوڑی دی قل للہ المشرق والمغرب لام اختیار دا مشرق نتر مغرب پوری دا اللہ چلی دا پامجان لغڑ اختیار پا کی چلی سورت بقرہ کی راوڑی انا لله من د چایو د الله و انا الیه راجع لله ما فی السماوات و ما فی الارض دا آیاتونه چې ګوري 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 نو دا تقریبا و دیر شایاتونه دویم تعبیر د څه کوي په مالک سره لکه دلته چې راغی او قل اللهم مالک الملک او عند ملیک مقتدر بل تعبیر پا ملک سرکے ملک بادشاہی الم تعلم ان اللہ له ملک السماوات دام دیر زیاد آیاتون قرآن کشتا بل تعبیر پا ملکوت باندے کئی قل من بیده ملکوت بل تعبیر الحكم لله فیصلے گرے اللہ کئی فیصلو اختیار اللہ سر ان الحكم الا لله سورۃ یوسف کی رازی وله الحكم الیہ ترجعون پدی کہ اللہ رب العالمین نفیم کڑے دا چھ گرے اختیارات ما بل چالا ندی ور کڑی اولنے نفی کڑے دا خاص د پیغمبر په باره کې وګوره لیس لک من الامر شیء اے پیغمبر تعالی مې اختیارات نه دي درکړي پیغمبر سره اختیارات نشته به د ټول مخلوق په باره کې الله وایي ټول مخلوق چې دوی سره اختیارات نشته دي هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دوني سورة لقمان کی مخلوق پیدائش نشکولے
حدیث خود دې په باره کې ډیر دی. نبی علیہ السلام د صفا په غونډۍ باندې قریش راجه مکړه، هغه کې د نبی علیہ السلام ترور و صفیہ لوری و بی بی فاطمه ترونه پکې دعوت د اسلام ورک. نو قریش ته ویل یا معشر قریش اشترو انفسکم، زانونه پخپل بچ کید الله نه، فإني لا أغني عنكم من الله شيئا، زه پیغمبر تاسو نه تکلیف نشم لري کولی. پیغمبر علیه السلام بی اختیار دی، پیغمبر علیه السلام بی اختیار دی، او پیر او مرید دی اختیار مند کړه. بیا یې لور ته وویل یا لوری فاطمې انقذي نفسك من النار، دور نزان پخپل بچکا، دور نزان پخپل بچکا، ولی فإني لا أملك لك من الله شيئا، يلوري زګوره د الله په کارونو کې د زری عمر اختیار نه لرم، ته زان پخپل بچکې، زه دې نشم بچکول. پیغمبر دې او پلار دې لور نشي بچکولې، اختیار سره نشته.